په یوه غږ یوه ناره پر دروازه پاسپورټ نه منو. دا په چمن کې د پاکستان د سرپرست حکومت هغه پریکړې ته په غبرګون کې چې ویلې دي د نومبر له لومړۍ نیټې څخه به د چمن او سپین بولدک ترمنځ پر دروازه پاسپورټ عملي کیږي. یو خورا لوی او تاریخي احتجاج دی. په دغه پراخ ولسي لاریون کې د لغړیانو اتحادیه نږدې ټول سیاسي ګوندونه، تنظیمونه او په زرګونو ولسي خلکو برخه اخیستې وه، حتی د ښوونځیو ماشومانو هم. یوازې نننی لاریون نه بلکې د پاسپورټ د پریکړې په وړاندې له تېرې یوې اونۍ څخه د چمن دروازې ته نږدې پوځي کلي ته څیرمه د همدغو ګوندونو او لغړی اتحادیې له لوري پر لټ روان دي. دوی وایي پاسپورټ په هیڅ صورت نه منو. د دغه لوی احتجاج ګډونوالو د پاکستاني دولت څخه په کلکه وغوښتل چې د پاسپورټ پریکړه دې بیرته واخلي، ځکه د دوی په وینا دغه لار د دوی د اقتصاد لپاره یوازینی هغه ده چې دوی د خپل کاروبار لپاره تګ راتګ پرې کوي. دوی ګوتڅنډنه وکړه، وایي که یې غوښتنې ونه منل سي دوی به نورې لارې وسنجوي. زموږ د ولس دا یو بادر دی، دا یوه زموږ کارخانه ده، د چا پلار به د خپلې کارخانې د خپل وروره د خپل ترنس جلا کوی. موږ ورته وایو چې په سمه خواست درته کوو، پرونې درته وایو چې واپس به فورا د فیصله واپس واخله. ستا دلته ستا خلک به ناست دي، ور ودې رسوي، که فورا نه واخلي موږ له فرلت روان یو. بیا موږ سبا او بل سبا بیا په اټاله فیصله کوو. بیا که دا خلک په دروازه ورنه کوله، که مې د ډیسي په ځای ورته ننه کوله، که مې په کیلا ورته ننه کوله. موږ و حکومت ته دا وایو چې نوشته دیوار ووایه، د عوامو د رای د دوی د مشورې بغیر مې دا فیصله کړې ده، په عجلت کې مې کړې ده. پاسپورټ نه منو، پاسپورټ نه منو، پاسپورټ نه منو. آخر موږ شادۍ ته که موږ پر پاسپورټ ځو نو دا ټوټن پښتون افغان ته نه ده منظوره. تاسو پاسپورټ نه منو، نه منو، نه منو. په ورته مهال کې د بلوچستان ایالت د کلي اردو قمندان یا پوځي کور کمانډر آصف غفور هم چمن ته راغلی و. د چمن په پیپسي کیله کې د پرلت او کسیزه کمیسیون سره لیدلي دي. په یاد لیدنه کې آصف غفور ویلي دي د نومبر له لومړۍ نیټې څخه به د چمن پر دروازه پاسپورټ هرومرو عملي کیږي، خو د پرلت کمیسیون خبرې رد کړي دي او په څرګنده یې ورته ویلي دي د چمن خلک پاسپورټ نه مني. د لیدنې په پای کې دغه پوځي قمندان وویل هغه به د چمن د ولس غوښتنې د پوځ تر لوی درستیزه ورسوي. چې سر بایلم، دار قبلوم، ژوند ختموم، بادر لټم، پاسپورټ نه منمه. لا هم روښانه نه ده چې په راتلونکي کې به څه پیښیږي، خو د پرلت کمیسیون ویلي پرلت به تر هغو روان وي تر څو چې غوښتنې نه وي منل سوي. که څه هم د بولدک سیمه ییز طالب چارواکو د پاسپورټ د نه منلو خبره کړې، خو په افغانستان کې د طالبانو حکومت لوړو مقاماتو لا رسمن په دې اړه غبرګون نه دی ښوولی. سمیع الله غفران، نن ویسل، چمن. زه افغان ومه، افغان یم، افغان به اوسم. ستر بابا د افغانیت سبق راکړي چې د مرګه څه بیریږي هغه نور دي. موږ په ژوند باندې کپند پر سر تړلي. ډېره مهرباني. آیډیل خصوصي ښوونځی ستاسې د ماشومانو د روزنې او ښوونې تر ټولو غوره مرکز. ادرس فیض محمد سړک چانسپورټ ته څیرمه، چمن.